Ταρίτσιλι. Γιόγιο σε λέει ζητά του ήτσι μάλλον πέντε μόλι και μαντάρ πέντα καβαλά καπέντα. Στίζει, στε χαλίτ χαντά, άσε γούρε ο Μαϊουσίδα, ο Δαγάδε, μάτα στα δύο χαμπαρέ οκλήτα καράψιν μπαρακή. Αγί και μάτα στα δύο χαμπαρέ οκλήτα, αγά τα μαγιβουρέ να μχαλά καράψιν καί. Τι ξέρω, αγά σώχο τα λαλέτ πάτ και καί τσέρα πα δαγά και με πα Μαλίσια και με ο Φλερ τενό μπαχάμα χα πα Φραντ και μαλέμα. Δεν είναι αυτό που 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 είναι α
کاغه اسلامی سزا ده که د پاکستان د حکومت سزا ده که چرې دا سزاګانې شروع شوې تاسو ګورئ یو کس له پانسي ورکړئ نو که لس زره خلک سم نه شي نو بیا ووایه خو مسله دا ده چې سزا او د جزا خبره کوي ماته ملګرو چې وخت واخلې خو دوی داسې وه چې په انګلینډ کې په یو زمانه کې دا جیب وهل چې ډېر زیات شو نو انګلینډ کې قانون سازي وشوه چې دې ځله چې چا جیب ونیسي نو په چوک کې پانسي کې نو دغه شان یو جیب کوترو ونیول شو چې هغه په چوک کې پانسي کېده تماشې ته خلک ولاړو د ټولو زیات جیبونه هغه وخت کې ونی شو یوازې چې دا د تاریخ کیسه ده راځو چې په سزا او جزا خبر کو خو یو دمه بالو چې نازول یو وړ شان ته دمه بیا ځلي وکړو موږ سره اوسه یو وار بیا ستړی مشه ملګری محمد عاطف او احمد بنگش ته خبر اواز کې موجود دي خبر نوس په خور مرکز په سټوډیوز کې جی خبره روانه وه د سزا او د جزا زه نه پوهېږم چې بنیادي نقص چې دی که نه په دې خلکو کې څه دی د ولس په هغه که تاسو وګورئ په اوله باندې وګورئ نه چېرته د خاورې نه څوک د نظریې سره اوچت شو نه څوک د تورې سره اوچت شو بلکې الټه خلک راځي په دې خاوره د نوو تجربو د نوې نظریو سره حملاور راځي موږ هغه پسې منډه وو بل راشي بیا هغه پسې هېڅ شی راسره نشته کله کله زه سوچ کوم چې زموږ د خلک من حیث القوم زموږ کردار نشته که چېرته زموږ د خلکو کرکټر وي دا دونه زیاتی به نه کېدی خلک خو د عوامو خو زما په خیال چې هغې خو خپلې فیصلې وکړي هغې چینج هم راولي کم از کم زه د خپلې صوبې والي سره خبره کوم چې ټیک ته چې په بلوچستان کې یو سیستم دی هغې کې ډېر زیات فرق نه راځي یا په سند کې یو سیستم دی پنجاب کې هم سره ډېر راشي زموږ د صوبې خیبر پختونخوا والي سره که وګورئ په 2002 کې خلکو سیاسي د ووټ په ذریعه باندې یو ډېر لوی تبدیلي راوستې وه بیا په 2008 کې ډېر لوی تبدیلي راله اوس هغه چې کوم خلکو نه د زموږ تمی هغه خلک ډلیور نه کړی شي او په هغې کې ټیک ته چې دا پرابلم هم شته چې یاره وسایل کم دي دغه مسلې په خپل ځای خو زما په خیال د چې کوم خلک بره ناست دي اصل خبره دا چې دی دا سیستم بدلول نه غواړي او د هغې وجه څه ده هغې لګیا دی فایدې لی نو که هغې دا سیستم بدلی د هغې فایدې ختمیږي دا سیستم به هغه سړی بدلی هغه خلک به بدلی چې څوک په نقصان کې دي چې دا کم بره خلک ناست دي په فایده کې دي هغې دا سیستم نه بدلی چې کم خلک نقصان کې دي چاته انصاف نه ملاویږي چاته مسلې دي دا خلک بره پاسي او زه دې وخت سره تاسو ته خالد خان وایم زه چونکې مردان کې خلکو سره هغه دغه ګراس روټ لیول باندې تنظیمونه والے سره ډېر زیات انټریکشن وي ینګ جنریشن کې چې زه کوم چینج وینم که نه هغه ډېر زیات تبدیلی را روانه ده او انشاءالله تاسو به وینئ راتلونکي کال یا دوه یا څونه ټایم چې دی د هغې دوه بیسیک وجه دي ړومبی چاته چې مخامخ کیږو هر سړی دا وایي یاره عمران خان وینو په ټی وی باندې خبرې اورو پولیټیکل سټینډ چې کوم هغه اغېشتې دي د کرکټ حوالې سره نه لکه زه په خپله کرکټ سره مې څه شوق نشته د هغه پولیټیکل سټینډ چې دي د 97 آنرس چې وګورئ تې خوا پورې هغې خلک واقعي د هغې تعریف کوي یا دویم چې زیات تر کومه خلک خبره کوي او دا باقي خو ټول ازما وکړه نه جدي خو عاطف خاندار چې په دې اړه خبره کوو نو ځکه چې اخري یو امید خلکو سره چې دی هغه عمران خان دی او که چېرې دا خلک مایوسه شي نو بیا خو ورسره اسم نشته یو خو احمد بنگش بعض خبره خو مخ ښکاره وینو که نه چې دا وجوهات دي د خبرو په شان ډېرې خبرې وي ستاسو په خیال دا عمل چې دی موجوده انتها پسندی ته دهشتګردۍ ته بدامنۍ ته دې ته راغی نو تاسو دواړو ملګرو چې دي نو نیخ په نیخ سیاسي پارټۍ یا پولیټیکل نظام چې دی په هغې الزام لګوي تاسو دا سوچ کړی دی چې په دې ملک کې چې کومه ډرامه روانه ده نو په دې کې خو دا سیاسي پارټۍ یا سیاسي خلک مهمان ادا کردی
guest appearance φιλάρ σου. Μοστακέλ κερδαρούν αχου τσιδέ να αχου πόσδε. Τα σου πτά παραζάρ και τσαρτά άχλια και δυσπιετά κανε τα ρίχη ο γόρα και τζεμουρία τσου να πάτηρε. Ο Μαρσελά σου να πάτηρε. Όταν Μαρσελά να πα σε κάνουν τζεμουρία τραγέλε την αγάσο μραζάδο. Και ο Πουτζή λε καλενά στε ο νόρμα ζητού σου πάτη και δε αγάρου του σέδε ο αγάλ τα χπέλ λα λάντε σε λέει κοινό. Δεν είμαι γούρε, αλλά καμπέ σε κουβάτζε κατά σου γούρε, να δάμε ζεμούδε σε ασύπαρτο καμζούρι δέκανα. Και σε ασύπαρτε μα μπουτεύε, ο αγίδι λεβαρ κόλεσε. Δεν είμαι σε ασύπαρτο τόσο πρέχερε δέκανα. Άρμη πρέχερε. Δεν τα στα βέβαια. Στην Ινδία με σάλου άλλε κανένα, τη γιόμα να πάρει ο σεκέντα παρα Μαρσελάρα, ανεζάμου τσελίδε. Και μου στα κέντα ανεζάμου τσελίδε, όσο μπορεί σου του ρετζάρα σε λεξίδε σίγουρα. Ουρτού και τίτσι τούτ κατ' ούτ πάνη καμπάνη. Χάμπαρα μα απασίω εγώ κανένα. Νο σβάχου τα χαλί και τη τίζε άγα Τζανλιλάν, άγα δικτέτσα, σε τσάδελ τραγλίδι, ο γη να τζαέζα, γέρα νιό, γέρα κολλούν, Μαρσελάν, Μαρσελαγκάνι λεγούλι, γάτζα Νελζιαού, γάγα Ιουκάνο, γάγα Τζαρέλ Μοσαραπού, γάγα Ιαχάνο, αγά Ζιμουάρνι. Μα λεκαστέν και ο χτί χαμπαρόκα και δεν δίρω τζοχάτι. Σε αυτό το σημείο, μουκαμέλα τόγα πάνε χπαρ σιασί, δα, και καμ χλεκτή, δα, δε δίδε πάρα ζεμαουάρ, ουγανό. بلکہ کتا سو خیال وکے کلر چھ د شوروی اتحاد کو واوی د افغانستان نتلی نو ټول خلکو دا ویل چھ بس چھ دا خلک لار شی دلته به امن قائم شی خپل یو حکومت برا شی او دا هر څه ختم شی خو کلر چھ د شوروی اتحاد کو واوی لاړ نو اغه نه رستو اغلتا یو نوی میدان جنگ لگے دو د سپنو مو لگے دو د مذهبی ډلې چې کم دی یا ستا دغه چې کم دی تکافیر او ته ملحد او ته دای او ته نو کله هم چې د بارني بعض قوتونو مفاد په زمونږ په ایشیا کې راوچت شوی دی نو هغه د مذهب باندې خبر جوړه کړي شوروي په ځد چې کوم ګوندونو او په افغانستان کې جهاد کو چې مونږ جهاد په سبیل الله کو کله چې شوروي لاړو هغه بیا خلکو قتل چې په خپل کې څه سول کړ که چې خلک به ته بوتلی د قسم ورکړې د پاغي مې دی ولاړ نو ثابت دا چې هغه خود شوروي په ضد کې ولاړ نو خو جهاد نه ولاړ او خو په وخت کې پیدا کېږي دا خو ځانته یو خبره ده او نن هغه وجه ده دا خو خبره ده خو چې کله هم هغه خلکو دا بارني لسونه چې کم دي هغه خپل مفاد د مکملول دلته وخت دي نو هغه سکړ دي هغه همدا زمونږ خلک دا پښتنه چې کم دي د مذهب په نوم باندې خپلو کې جنگولي دي او خپل مفاد چې کم دي هغه ته یو هدف پورې اغستې دي نو زه چې کم ګورم د دې په شا یو وجه نن دا هم ده چې زمونږ په پاکستان کې د مذهبي خلکو په نوم باندې دا یو شی دی لګیا دی ملټنسي کیږي یا هر څه چې کیږي او هغه خلک چې کم دي لګیا دي د دې رستو خپل مفاد چې کم دي دا هغه حصول یقیني کوي نه تاسو مړ دوړ مرګ دې خبرې جواب راکې چې خیر دې پښتون ته پیښه سره چې د اسلام ته کار غشتي ده خو چې چرته سي کیږي د دې بو اسلام په خطر کې دي عرب په آرام ناشته ما ته خو دین د عربونه راغلي دي زمونږ په یي خپويږي یي په آرام ناشته خیر دا مونږ ولې ټیکا غشتي ده نو دا وګوره دا کله شاته لاړ شي تاریخ کې نو دا شی خو د نن نه شل دیرش کاله مخکې خو دا غینه مخکې خو دا خبره نه و دا خو په مونږ کې په زبردستۍ یا په چل یا په طریقه باندې دا شی په مونږ کې رن باسل شوی دی دا فاندامنٹلزم چې دی دا خو لکه د دې ځای خپل دغه خو نه دی دا خو د بهر نه زه بیا هم د دې خبر وکړه څنګه صاحب خو زه بیا هم ګورې تاسو وختي خبر وکړه د سیاسي پارټو چې را دغه پکې دونه دغه نشته هغې کې ګوره د پالیټیشنز دا ګناه ده چې که چته هغې ډلیور کولې صحیح معنو کې عوامو ته عوام به هغې سره ودرېدې بیا فوج مارشلا نه شوه لګولې خو لومبۍ خبره خو دا چې سیاسي پارټۍ کمې هغې ډلیور نه کړي شي مټۍ تقسیموي لکه نواز شریف حالانکه د هغه میجورټي وګورئ د هغه دغه وګورئ او چې هغه لاړه خلک په ټول خلک پرې خوشحاله وو د څه وجه اوس دې وخت کې چې دا کم حالات دي په نوم خو جمهوریت دی جمهوریت دی او جمهوریت یو ښه طرز حکومت دی بلکې بس طرز حکومت دی خو صرف په دې خو نه کېږي که نه چې په نوم د جمهوریت دي او عوام دې لګیا دې تباه کېږي لکه دا اوس د کوم ډوډۍ په کې سړی ته نه بلې په داسې جمهوریت شلک لګي د خو دغه اصل خبر دا ده د 60 روپو کیلو چینی نه پکې 125 روپې کیلو ته ځي په دوه ورځو کې یا په درې ورځو کې د غني سیزن ختم وو دغه چا ته پوسو کو دا جمهوریت ته جمهوریت دی ته وي او دلته خیبر پختونخوا کې خو عملی طور مارشالله لګیا ده په قدم قدم باندې ستا تلاشی اغستل کیږي په قدم قدم باندې یو معزز شهري چې کوم دی هغه تنګولې کیږي هیڅ به حصه هغه غریب به یو کار پسې رواني او ځای په ځای باندې به ودرېږي او تنګولې کیږي شکر وباسه چې دلته پېښور ته راشي که نه او دې وزیر او یادې مقصودي او دې د وزیرستاني خدای دې کې کدې عالمي دي نه کدې پروفیسري
کدی ڈاکٹری کدی ہسپتال تا مریض لوڑی نن دٹو لگاڑ جو امدار چیت مسجد تے مسجد بیخم داسے نن بڑا پولیس تے پر پی خور کو کر جی جی نو زم دا ما چی مارش اللہ چ کم دی یو خو اغا دی چ اغا پ رسمی تو گا باندے قائم شید اغه اعلان وشی اخو نن نشتا ٹک دی او جمہوریت پنوم باندې چ کم دی قائم دی خو زمونږ پښتنو دپاره یا لکه څنګه چې تاسو ذکر وکړو د جنوبي علاقو دی خلکو دپاره چې هغه د وزیرستان نه یا د کرم نه د دې دغه نه چې کوم خلک راځي هغې خو پېښور کې اوس هم داسې ګرځي لکه څنګه چې یو دښمنداره سړی ګرځي د خپل دښمن نه یریږي تاسو دواړه ملګري ما ته دا خبره کوي نمبر په نمبر خپل رای راکړي زه کله کله سوچ کوم چې کوم طریقې طالبان دلته راغی او خوښ شو کوم طالبانایزیشن شو کله کله زه سوچ کوم چې دا د دغه محرومو د دغه حق طلبو د دغه بې انصافو یو رد عمل نو د طالبانو تحریک یو انقلاب نو د دې ظالمانو په ضد بالکل دې سره خو زه ټوټلی اتفاق کوم مطلب چې داسې خلک دي چې هغې ته هیڅ نه ملاویږي د حکومت د طرفه د معاشرې د طرفه هغې بالکل په هیڅ کاته کې نه دي هغه خلکو ته یو پلیټفارم ملاو شي که دا چرې دا ما چې لومړی خبره کړې وه انصاف که خلکو ته انصاف ملاوي دی ډیر زیات داسې خلک شته چې هغې د دې محرومونه د دې مسلو نه تاسو خبره کوئ یو خبر یاد وساتئ چې په دې ملک داسې کوشش شو چې کمونیست انقلاب هم خلک راولي او هغې د هغه معاشي نظام خبره به یې کوله هغه که خو د الله او د رسول خبره وه بیا زه دا یمه چې طالب چې کله هغه د دې نظام په ضد باندې ودرېد او پرد عمل کې ودرېد او خبره ورسره بیا د اسلام او د قرآن او د الله وه نو خلک ورسره ودرېد دا خو هم یو عوامي انقلاب نو چې د هغې په ضد باندې زموږ دلته د امریکې په وینا باندې چې دی نو سیکیورټي ادارې او استخباري انټلیجنس ایجنسي ودرېد او د پرون مجاهد یا هغه پښتون یا هغه مسلمان چې هغه ته تا روزګار نه ورکو عزت دې نه ورکو تحفظ دې نه ورکو یو قسم انساني حق دې نه ورکو حد دار چې تا خپل قبایل په یوویشتمه صده کې د ووټ د حق نه محروم ساتلو بالکل پولیټیکل پارټیز ایکټ چې دی نن هغه ته نشته چارلس ایف سی آر کې به یو تحصیلدار به راپاسي چې یو موزه سړی به څلوېښت کال قید کړي او اپیل هم نشي کېدی اپیل هم نشي کېدی لکه دغه جي تاړېدار هم تي یو جج هم تي نو دا خلک چې راپاسېدل دا غریبانانه چې ځان خلک اوده ودرېده نو دا خو هم یو انقلاب و نو د دغه انقلاب مو ساحه شروع کړه نو د هغې خو زه ما خو تاسو ته دا خبر وکړه چې د هغې خو دا پکې یو ډېر میجر فیکټر دی لکه هغه د جهاد یا هغه خبرې هم په دغه کې شته خو دې کې د سوشل انجسټس چې دی د معاشرتي ناانصافي دا په دې کې ډېر یو لوی فیکټر دی او دا موږ د دې نه لرې کولی نه شو جناب زه تاسو سره متفق یم کنه چې تاسو کوم وایې زه به راشم طریقې انصاف ته تاسو وایې چې ناانصافي ده د جون د روزګار د تعلیم د صحت حق نه ملاویږي خو محروم شو کنه جی دا کوم خلک چې راپاسېدلی دي او د طالبانو په تحریک کې شامل دي دا خو د دې معاشره غټول محروم خلک دي کنه نو زه خو دام کړم چې دغه یو انقلاب او دغه انقلاب مو والي شو نو هغه کې خو داسې کار دی چې هغه خو تاسو ته ما کوم وایي چې په انټرنیشنل لیول په هغې باندې کوم دغه دی مسالې روانې دي هغه خو صرف د پاکستان یا زموږ د صوبې مسله نه ده کنه هغې ته خو به تاسو په انټرنیشنل لیول باندې ګورئ زه بل تاسو خبره کوي خو زه بل نظر لرم د پښتون او د اسلام خلاف یو سازش چې کوم طالب دی ګوره چې مونږ ته پکار چې په دهشتګرد او په طالب کې فرق وکړو بالکل د طالب په نوم چې څه کیږي نو زه دا ولې نو یم چې دا انټرنیشنل ایجنسی کې بهر دنیا کې په دې کې انډیا ده په دې کې اسرائیل دی په دې کې امریکا ده تاسو ګوره کنه مړم منګیو پړم منګیو پښتون بدنامیږي پاکستان بدنامیږي اسلام بدنامیږي تاسو ماته وایئ چې کوم د عقل خاوند چې هغه ځان ته طالب وي هغه به دا کار کوي اصل کې د طالبانو چې کم دا تحریک دی دې کې خوشک نشته چې دې کې اکثر نه بلکې دا ټول چې کم دی هغه محرومه طبقه ده خود دې هغه چونکې یو لیگل فریم ورک او دا چې کم دی هغه دا انتظام منظم نه دی په داسې طریقې باندې نو بارني قوتونه چې کم دی د بازیک د دې بازه کمزورونه دا فائدہ واخلي چې هغه خپل مفاد ته اغشتل غواړي لکه څنګه چې تاسو ګورئ په دې قبیلی علاقو کې چې سره روان دي دا د ملک خلاف یا د عوام سره چې کم څه کیږي نو دا بالکل د بارني ایجنسی یا دا چې کم سرټن پاورز دي دا هغه مداخلت په دې کې شته دي نه مونږ انکار نشو کولای او دې د پاره زمونږ دا چې کم بیا خبر لکه څنګه دې چې خبر او کاتب سه بیا ما سیاسي خلکو ته خبر راځي کاغه دا کمزوریاں چې کم دي خپل کمزوریاں دا یو هدف پورې کنټرول کړي وي نو داسې بنه کېدلی خو چونکې د پاکستان د ازادۍ نه تر ننه پورې چې څومره خلک هم راغلي دي څومره خلکو ته مواقع ملو شوي دي
اغي اغه شارټ رنگ کې چې کم دی د خپل پارټي د ایمیج ساتلو لپاره خپل ځان رستم لا تړ د لپاره خلک تیارولو لپاره خو څنګه سکړی دی خپل چې کم